نو چې نیسه پیدا کولې خو په څه باندې د اختلاف په چوکۍ خو نه شو څومره د پیسې قدرت جای جلال نور څه شي په کار دي بیروی سیاسي غړی شوې ډګر جنرال شوې مرکزی کمیټې غړی شوې وزیر دفاع شوې په قرارګاه نظامي کې زما د معاون پایس کار کوي نور څه شي غواړي ځایم درته خوشي کوم دا وایي چې زه پې نه کینم نو بیا دې بمبارۍ ته څه ضرورت دی هغه بمبارۍ د دې خاطر نه وي چې دی خپل خوش خدمتي هلته ثابته کړي چې لاړ شي چې ووایي چې ورکه صرف ما ارګ نه د افغانستان د خار مې داسې زده خراب کړلو دغه درته ته راغلم صاحب سفارت د هند بمبار کړی زه ورته پوښتنه کوم د څه شي لپاره ځکه چې هلته په کشمیر کې د هند او د پاکستان ترمنځ باندې اختلاف دی او دی دا ځپي چې هلته ووایي چې د هند سفارت مې صاحب درته وځپلو داسې ښه مسلمان راغلی یم چې هندو مې درته وځپلو هغه پرېږده صاحب خیربخش مري نومېږي بلوچ دی تاسې پېژنئ دلته په افغانستان کې پاکستان ورته ویلي اوس را څه ثابته کېږي پاکستان راته ویلي دي چې د کور بمبار کړه صاحب د هغه کور مخې ته د خان عبدالغفار خان کور دی پکتیا وال صاحب لیدلی تاسو ټول شاید لیدلی د هغه کور مخې ته فقط درې متره فاصله لري خو خیر یا د هغه کور یا د ده کور خو په دې کور کې څوک نه وو خان عبدالغفار خان کور مو قلف ساتلی و چې دغه اروانه نه خرابه نه شي صاحب دا کور یې ویلی دی لاړ شئ وی کور یې د دې څخه چې ووتئ اصلا څوک نه پوهېږي چې دلته کوم کوټۍ موټۍ وه موجوده که نه چې هلته ووایي چې ورکه دا خیربخش مریم ماته ته داسې تر ضربې لاندې ونی وو چې ستا ضد دی مقابل دی د پاکستان د آی اس آی استخباراتي شبکې دا دستور منل چې د ما دښمنان چې په افغانستان کې دي دا ټول راته وځه په راځه ده په کامیابۍ باندې د اول نه اطمینان نه درلوده زه خو غلی پروت وم جرګې مې کولې ده د شپې امر ورکړی چې کډه مې ایسه هغه ته بګرام ته کډه بګرام ته تللی څه شي لپاره چې تښتم نو بله خبره خو نه ده کنه نو که یې ګټم خو وګور کړی دی څه شي لپاره بیا صاحب کار د عضویت د حزب چې دی لوی کړو دی مشر که دی د بیروی سیاسي غړی کړلو هغه حزب چې هر یو یې جوړ کړلو زه یو سړی وم مګر دې سرحد ته یې راورسوم هغه سره مې صاحب خدای پاماني وکړله کار ته ایسته اچولی دی خپله ډګر جنرالي چې تاسو یې پخپله وایاست کمربند دا یې ټول خوشي کړي دي آیا اپر ته اچولی دی مګر دولتي نظامي اسرار او کتابچې او تشکیلات ځان سره وړي دي شای سای ته ورکې چې دغه د ورکه واخله دا یې دومره قطعات دي دا یې زقداري دا یې دادي دا یې دادي او اوس ورته یې چې زه ازر یم د یو عادي قومندان پایس ګلبدینه ماته وظیفه راکړه چې زه لاړ شم خوست کې خوست درته وګټم ځکه چې خوست خو زموږ نقصونه او خرابۍ او کمۍ او زیاتۍ ور معلومې دي که نه متاسفانه چې زه خوست درته وګټم د وطن خرڅول باندې چې دې سرحد ته سړی راورسېږي نو ته بیا هغه ته وایې چې دا د کور معامله ده دا د کور معامله ده دا جنرال صاحب ماته راغی پاچا ګل په هغه کې وو په زندان کې وو ماته یې ویلې چې دا خلاص کړه ولې خلاص یې کړم ولې و خلاص یې کړه دغسې وو جنرال صاحب خلاص مې کړم بله ورځ نور راغلل دغه ګلاب زوی راغی ماته یې وویل چې دی وزیر که صاحب حسن شرط ته مې وویل چې وزیر یې که صاحب وزیر شو اوس هلته صاحب ناست دی دا ته بیا بچی بولي ما ویلي چې حزب دیموکراتیک خلق افغانستان اپلو تکه د حزب دیموکراتیک خلق افغانستان 25 کاله تیریږي د پاکستان د جوړېدلو 2 کاله کیږي دغه نه مخکې دا پاکستانیان د افغانانو سره ضد وو د افغان په صفت ته څخه ځان ته اجازه ورکوي چې لاړ شي هلته او د پنجابیانو په پښو کې ولویږي هېڅ دغه نه مخکې دا ټول د اسلام ته اپلو ته وروړی زموږ پلرونو نیکونو دوی په سوټو مسلمان کړي دي زما تاریخ یې ولې ولوله احمد شاه بابا سره را شروع کړله نه کراته دې پلو ته ورغلی نه کراته دې پلو ته تللی دی او دوی هر دفعه تسخیر کړي دي
دغه په خو کې ولیدل د زه داسې کار سره ورسم ته بیا ما خپل بچی بولی مردا شي وا په لته ولید ختمه ک خدای دې تنیر ته ځوان دی وساتي خدای دې خوست ته ځوان دی وساتي خدای دې ټول افغانستان ته ځوان دی خدای دې تاسو ما ته ځوان دی خدای دې تاسو مونږ ته ځوان دی وساتي چې تاسو په لمنه کې او داسې دا وطن وساتي که پلو ته د تا سترګې خدای ناخواسته شرمولی دي چې تا بچی باید نه وي دې پلوې ستا سترګې دومره اوچتې کړي دي چې په تاریخ کې زه ته دغسې پرې نازېږه تر پایه پورې